ارور اکثر منګه فیسبوک کې ډیر شي ګروپونو کې ایډ کو ځان یعنی ډیر شي ګروپونو منګه جوین کو نو بازی نیم ټیم کې به د دې ګروپونو کې ډیر خراب خراب پوسټونه راځي یا اسی دا نوټیفیکیشن بار بار راځي منګه نه غوړو چې را دا ګروپونو کې دې منګه یو نو منګه د سې چې کله ګروپونو لیو کوی نو ګروپونو نه ځانو باسي نو منګه به یو مخصوص ګروپونو به ګور یعنی کم کم ګروپ کې چې منګه هغه ګروپونو منګه ګور او بیا غینه پس به منګه لیو کو خو نه زه تاسو ته ډیر اسانه طریقه خیم چې تاسو ډیر په اسانه باندې خپل ګروپونو معلومول شي چې کم کم ګروپونو کې تاسو ځان کړی یا تاسو چې اډ کړی او دا تاسو بیا په اسانۍ سره هم دا لیو کول شي نو مرزا شنه کول غواړم پر برابر مهرباني زموږ چینل سبسکرایب کړئ خو کې سره جرس نشان لازمي وي چې تاسو ته نوټیفیکیشن راځي نو دې لپاره موږ لاړ شو خپل فیسبوک یعنی فیسبوک باندې کولاو کو کله چې موږ خپل فیسبوک کولاو کو نو موږ دلته په تاسو درې لاینز وي یا بس تاسو پروفایل وي تاسو په دې باندې کلیک کړئ کله چې تاسو پرې کلیک کو تاسو بدل تر شي تاسو کته شي ګروپس یعنی دلته په ګروپونه کې تاسو ګروپونه جوړ کړی هغه ګروپونه ټول دلته پراتی تاسو چې څومره هم ګروپونه کې اډ کړی یا اډ یې نو هغه هم دلته راشي مثال به تر ما دلته په دې ګروپ باندې داسې دلته کلیک کو و دلته تاسو کته شی فار یو دا ګروپونه چې څوک تاسو اډ یې څوک تاسو اډ نه هو تاسو بدل تر شی یور ګروپ ستا کړي چې موږ یور ګروپ سره شو دلته تاسو کته شی دا ډېر شی ګروپونه دی منګه دا اډ کړ دی لکه مثال به تر دا ګروپ داسې کلیک کوم نو کله چې تاسو دلته دا ګروپ لیو کوئ نو تاسو بدل ته دا داسې وای دلته نه بادا زی دا یو یو ګروپ چې دی دا سرچ کول قتل چې دا ډیر ګان کار دی نو تاسو بدل تر بیک شین ګروپ نمبر وزي به تاسو تل تل پاسه کته شی د ګیر د نشان یعنی دې تم ګیر وای یعنی دا سیټینګ د نشان نه تاسو په دې سره کلیک کړئ کله چې تاسو په دې کلیک کول تل ډیر شی آپشن زی نوټیفیکیشن کو تاسو وری چې بازی نیم ګروپ نوټیفیکیشن موږ نه غوړغان تاسو دې زنه اف کول شی بازی ګروپونه پین کوي یا ان فالو کوي خو بیا تاسو ته دلته یو آپشن تاسو لیدې شی ممبرشپ یعنی لیو ګروپس دیټ نو لانګر انټرست یو تاسو په دې باندې داسې کلیک کړئ د دلته چې څومره ګروپونه راغلي اے تاسو کته کنه اے دا دومره ګروپونه دي دا ټول په قطار کې دلته رالو تل تاسو مزیر چې کم کم ګروپ دي تاسو غواړي چې ته مونږ لیو کو ټول غواړي نه پاسانه باندې دلته داسې لیو ګروپ داسې پاسانه باندې تاسو کې ګروپ لاړ لیوش اے دا شانې بل تاسو کې تېشه دا چې ری داسې لیو ګروپ نو دا موږ سره چې ری د جن دا شانتي لاړ دلته نه به داسې کلوز کوي نو موږ دې طریقې سره تاسو ګروپونه هم معلومول شي خپل څومره ګروپونه دی په دې اسانه طریقې سره تاسو لیو کولای هم شي